سلامونه اونې کې هلی په دې هله چې سیاتمن وې هندستانو هله د زماد یوټیوب چینل سبسکرایب کړي د زنګ آیکن کې کګي ترڅو له نو او جالب ویډیوګانو څخه برخمن شي. نن درس بنن شروع کړو راځو مایکروسافټ ورډ اوپن کړو. دیر لیکچر کې مونږ ریفرنس ویلو او پاتې په ریفرنس ټیپ کې مونږ سره صرف مارک انټری او مارک سیټیشن سایټیشن او خارجون مارک انټری او مارک سیټیشن باندې خبرې کوو. مارک انټری په واسطه مونږ کولی شو چې یو موضوع په اړه چې په څو صفحو کې د یو موضوع وي هغې په اړه معلومات په څو صفحو کې ذکر شوي وي تکراري راغلي وي هغه مونږ معلومه کړو چې یعنی مونږ سره دې موضوع په اړه کومه کومه صفحه کې معلومات دي نو دې دپاره مونږ له مارک انټری څخه استفاده کوو. نو راځم لومړی یو څه لیکل کوم څو صفحې دي مونږ سره تقریبا زه راځم دلته یو موضوع لیکم فرضاً زه ورته وایم چې دغه پاراګراف چې دی د څه شي باره کې معلومات دي کې دي کې د پین د قلم په اړه معلومات دي زه دا انتخابوم په دې پاراګراف کې چې مونږ سره معلومات دي د قلم په اړه دي نو دا زه انتخابوم یو څو ځایه تکراري د مثال په ډول پیسټ کوم. دوهمه صفحه کې هم شو دریمه صفحه کې نه اچوم ځکه چې مونږ ته ښه معلوم شي په پنځمه صفحه کې اچوم پن. سمه ده پن تقریبا یو څو صفحو کې شو او بل یو موضوع ده چې هغه مونږ سره شکر خیر یو بله موضوع ده چې هغه فکر وکړه کتاب ده زور تلیکم بک او مونږ سره کتاب په اړه هم یو څو صفحو کې جدا جدا معلومات مختلف نو دا هم زه یو څو صفحو کې پیسټ کوم. او دریم موضوع انتخابوم ورته دریم موضوع ورته انتخابوم فرضاً نوټ بوک کتابچه درې قسمه موضوع دي چې هغه په مختلفو صفحو کې مونږ سره د هغې په اړه معلومات دي مونږ غواړو چې دا معلوم کړو چې کومه کومه صفحه کې مونږ سره په کومه کومه موضوع باندې بحث شوی ده. اوس راځم دلته لومړی مونږ سره پین و پین انتخابوم سلیکټ مارک انټری ته راځم دلته صرف تاسو بوجه شی کوئ که چیرې بولډ ایټالیک انتخابوي دا نشته لږ انتخابولی شئ او که نه اوتومات پین چې انتخاب کړي دلته راځي درته مارک آل به کلیک کوو کلوز مارک آل او کلوز. دوهمه موضوع مونږ سره څه شوه دوهمه موضوع مونږ سره بوک کتاب ورځم کتاب لپاره هم انټری کوم ګورم کتاب چیرته ده بل موضوع مونږ سره نوټ بوک دی یو قلم دی یو کتابچه ده فرضاً مهم نه دی دوه هم بس ده دا هم زه انتخابوم مارک انټری ته راځم دلته اوتومات مارک آل کلوز.
خاما په فکرو کې په دې چفتر وی کتاب هر څه دوه موضوعات چې په هغه په څو صفو کې تکرار شوی دي. زه غواړم هغه معلوم کړم چې کومه کومه صفحه کې د دې موضوعات په اړه ما سره لیکل معلومات شته دي کومه کومه صفحه کې. نو د دې لپاره زه راځم، ما ورته انټری کړې ده، بیرته راځم ریفرنس ته راځم. دلته زه چې کلیک کوم انډیکس کلیک کوم، دلته زه ورته سټایل انتخابول سم کوم سټایل کې ته غواړې چې دا په نحه کې دغه دویم د کلاسیک سټایل سم د یو ورته وایم چې نه فینسي سټایل چې دا ورته انتخابوم. اوکې، ګوره دلته اوس څه دي ما ته وایي. دلته د غټ حرف چې دی ان او پی، د دې مطلب دا دی چې کومه موضوع د هغې لومړی حرف مونږ ته ښیي ډکشنري په شکل باندې، که نه یو ډیزاین مونږ ته راکړی چې مثلا نوټ بک اول ان راځي، دلته مونږ ته ان چې کوم موضوعات دي، که چېرې موضوعات دي نه زیات هم وي مونږ سره، دلته مونږ ته د ان تر عنوان لاندې چې کوم موضوعات دي ان تر حرف لاندې ټول مونږ ته ښیي، او د پی او نر که هر یو حرف وي په لومړی سر کې راځي د لغت نو هغه مونږ ته د ډکشنري په شکل جدا جدا کوي. اوس دلته مونږ لیکلي وو چې نوټ بک کتابچې په اړه معلومات چې مونږ سره په پاس کې دي چپټر کې دي کوم کوم صفحه کې، دلته وایي وایي اوله دوهمه شپږمه او اتمه صفحه کې مونږ سره د کتابچې په اړه معلومات دي چې هغه مونږ انټری کړې وه، که نه کوم پرګرافونه چې دې په اړه وو هغه په دې صفحو کې دي، او همدارنګه قلم په اړه چې کوم معلومات هغه په اوله صفحه کې دي، دوهمه صفحه کې دي، او پنځمه صفحه کې دي. صحیح، نو دا مونږ سره هغه معلومات دي چې مونږ د دې په اړه کوم معلومات لیکلي وو هغه مونږ ته صفحې ښیي چې په دې دې صفحه کې ستا د دې موضوع په اړه معلومات شته دي. په دې ټول کتاب کې کاغذ 400 کې 500 کې هم مونږ ته ښیي چې کومه صفحه کې دې په اړه معلومات وي، د قلم په اړه هغه مونږ ته دلته ښکاره کوي. یو فهرست په شکل ده، خو دا اکثره په افغانستان کې ډېر استعمال نه لري، خارجي کتابونو کې به دا ډېر استعمال لري شته دي. موضوع دوهمه موضوع ته راځم. دوهمه موضوع چې دی هغه هم ډیر فرق نه لري، هغه هم همدې سره ریلیټډ ده، ډیر فرق نشته. مارک سیټیشن ده، مارک سیټیشن په واسطه مونږ کولی شو ماخذونه جوړ کړو. فرضاً زه ورته لیکم چې دغه موضوع چې دغه لومړی پاراګراف چې دی دا ما د کوم کتاب نه راخیستی، دلته اوس یو کتاب نوم ورته ولیکه کوم کتاب مثلا زه در د بیولوژي کوم کتاب نه بیولوژي کتاب دی، خو د کوم کال بیولوژي 2020 کال د دې کتاب څخه ما دا موضوع راخیستی دی. ښه، دلته هم هغه خبره ده، ورته وایم چې مثال دا موضوع مې د دې کتاب نه راخیستی دی محض دی، او دلته یو بله موضوع دا هم ورته انتخابوم، او راځم ورته یو بل صفحې کې هم کلیک کوم دا هم ورته انتخابوم. نو یو هر څومره صفحې چې مونږ کولی شو چې هغې په اړه کوم معلومات وي هغه انتخاب کړو. دلته راځم مارک سیټیشن ته، مارک آل او کلوز. بل راځم بلې موضوع ته، بیرته راځم ریفرنس ته. زه ورته وایم چې یو بله موضوع دی هغه د کوم کتاب نه ما اخیستی. فرضاً زه ورته دلته لیکم چې میت 2019، ښه، ریاضي او 2019 کال یو کتاب ده، دا ماخذ دی هغې دی، هغې نه مې اخیستی. نو دلته زه ورته انتخابوم، یو څو زه انتخابوم ورته، یعنې دې په واسطه مونږ کولی شو ماخذونه جوړ کړو. ماخذ دلته هم ورته انتخابوم، بیرته راځم انتخابوم سلیکټ مارک سیټیشن، مارک آل به کلیک کوي. طریقه یوه ده، فرق نه لري ډېر، یوه طریقه ده، صرف ډېر کم تغییر به وي پکې، ډېر زیات نشته. بیرته راځم دلته صفحې ته راځم، زه ورته وایم چې ما ته معلوم کړه چې کوم کوم ماخذونه ما اخیستي له کومو صفحو کې، ما ته په نحه کې کوم کوم صفحو کې دي. نو چېرته راځم ریفرنس ته راځم، دلته چې کلیک کوم انزیکټیو اتورټیز، انزیکټیو اتورټیز انتخابوم. دلته بیا ورته سټایل انتخابوم، کوم سټایل انتخابوي زه ورته کلاسیک سټایل انتخابوم، دا سم دی. اوکې کوم، اوکې ګوره دلته څه وایي، وایي بیولوژي 2020 کې چې کوم ماخذ تا اخیستی دی، بیولوژي 2000 کال کوم کتاب چې دی هغې نه چې کوم ماخذ تا اخیستی، هغه په اوله صفحه، دوهمه صفحه یا څلورمه صفحه کې ده. صحیح دی، هغه پرګراف چې د هغې نه اخیستی دی هغه کوم معلومات دي محض دی، که نه. او مید 2019 چې دی ریاضي په 2019 کال کې چې کوم کتاب لیکل شوی دی هغې په اړه چې کوم څه ماخذونه تا اخیستی، هغه په اوله صفحه ده، څلورمه صفحه، اوومه صفحه او نهمه صفحه کې ده.
نو دا هم موږ ته یو فیرس په شکل ښکاره کوي چې دواړو ترمنځ ډېر کم فرق ده، ډېر زیات فرق نه لري. نو د دې پسته موږ کولی شو یو فیرس جوړ کړو، یو ماخذونو معلومات جوړ کړو چې موږ کوم کتاب نو ماخذونه اخیستي دي، دا دي مارک سیټیشن او مارک انټری پسته کولی شو. دا موږ سره په ریفرنس کې ریفرنس ټیپ کې مهم موضوعات راځو. دوهم ټیپ چې موږ سره میلینګ ده، میلینګ پسته نوې صفحه ورته اخلم. میلینګ لکه د نوم نه معلومیږي، میل لیګل ته وایي. میلینګ لیګل لیک درا لیک ته، یعنی موږ کولی شو چې یو څه ولیکو. هغه میلینګ ټیپ ته راځم، کلیک ور باندې کوم. ښه، لومړی انولپ ته. انولپ خو تاسو پیژنې، انولپ د خط پاکټ ته وایي. انولپ واسطه موږ کولی شو چې د خط لیکل، چې کله موږ خط ولیکلو هغې لپاره پاکټ جوړ کړو، پاکټ باندې آدرس ووهو چې کوم ځای ته لیږو، مربوطه بخش آدرس پرې ووهو، او هم د دې کوم ځای نه چې لیږل کېږي د هغې آدرس هم پرې ووهو. نو انولپ باندې کلیک کوو. موږ کولی شو دا قلمي شکل هم لیکو، خو دلته موږ کمپیوټرایز لیکو چې کمپیوټري راشي، لږ منظم وي. نو کمپیوټر په واسطه که چیرې موږ غواړو چې د خط پاکټ باندې لیکل ډیزاین کړو، دلته راځي انویل باندې کلیک کوو. ډیلیوري ادرس نه مطلب دا چې کوم ځای ته لیکو هغې ځای ادرس لیکو. فرضاً زه ورته لیږم چې زه دا خط لیږم کوم ځای ته، ادرس چې دی کابل کارتیناو، او فون نمبر هم ورسره لیکم. فرضاً فون نمبر ده، ښه، فرضاً داسې یو مثال اگزامپل دی، دغه آدرس ده، دې آدرس ته لیکم. او ریټرن آدرس ته مطلب څه دی؟ چې افغانستان کې ریټرن آدرس ډېر څوک نه استعمالوي، خو مهم دی ریټرن آدرس. په دې ریټرن ادرس په دې مهم دی چې شاید یو ځای ته ته یو لیک ولیږي، یو خط ولیږي، هغه هغې ځای کې هغه کس نه وي، کس موجود نه وي. نو ریټرن ادرس کې ته بیا کولی شي چې بیرته هغه لیک، ریټرن ادرس په طریقه کې بیرته کوم ځای شکل شوی، دې ځای ته بیرته واپسي وشي. نو ریټرن ادرس به ولیکو ورته. زه ورته لیکم چې ریټرن ادرس چې دی موږ سره کوم ځای دی. فرضاً مثال زه ورته لیکم چې ریټرن ادرس شاهینام، شارینو نه کارتینو ته لیکو، شارینو ده، او سټریټ نمبر 5. هر څه چې وي هغه تاسو ورته انتخابولی شئ. ښه، دا موږ سره انویلپ یا ډیزاین و د پاکټ لپاره چې موږ ورته منظم کړو. بیا دلته آپشن هم لري کولی شي چې دې کې تاسو مختلف تغیرات راولئ. فرضاً زه ورته وایم چې ډیلیوري چې کوم دی، چې کوم دغه آدرس ته، هغه دغه آدرس ته چې هغه لیږدونکی مربوطه آدرس چې ته لیږو هغه ته لیکئ. چې دلته تغیرات راول، مثال ورته وایم چې چپ طرف ته یا مثال دومره فاصله کې کم، او پاس طرف ته لږ جګ شي یا ښکته شي، بیا تاسو خپله پکې کار کولی شي، ډېر ډیزاین کولی شي. ریټرن ادرس دغه کوچنی چې کونج کې معلومیږي کې دا ریټرن ادرس ته، دې پر هم تاسو سیټنګ کولی شي چې کمې کې زیاتې کې یو خبل خوا کې، نو دې ځای نه تاسو ورته انتخابولی شي. او بیرته بیا راځم، کلیک کوم. ښه، ما سره اوس دلته دا جوړ شو. دا ما سره اوس دغسې دی، موږ سره دا ډیلیوري ادرس ده چې کوم مربوطه بخش ته موږ لیږو، دغه لیک لیږو د پاکټ باندې، دغه د هغې ځای ادرس ده، او ریټرن ادرس د دې ځای نه لیږل شوی ده، شارینو نه لیږل شوی ده، کارتینو ته، کابل کارتینو ته. صحیح، نو دا یو مثال و. دا موږ سره انویلپ و، انویلپ یعنې د خط پاکټ و چې جوړ مو کړو. دویم آپشن موږ سره لیبل ده. لیبل پوسته موږ چې کوی شو، لیبل پوسته موږ کولی شو. فرضاً که چیرې تاسو لیدلی وي لیبلس، موږ ډېر لیدلی دي چې اکثره ځایونو کې په مختلف بخشونو کې دي. فرضاً داسې کمپیوټرونه باندې لیبل لیکلی وي، وینډوز 7 په لیکلي، یا کورای 5، کورای 3، او یا هم داسې بعض دکانداران بعضې لیبل لیکي په یو د دوی خپل بخش کې. نو دې پوسته موږ کولی شو مختلف لیبلس جوړ کړو. لومړی راځم دلته کلیک کوم لیبل، دلته ورته انتخابوم. زه ورته وایم چې د آدرس لپاره زه یو لیبل جوړوم چې یو
مثال یو موضوع ورته لیکم زه ورته لیکم چې یا مثال زه ورته لیکم د کمپیوټر مشخصاتو لپاره یو لیبل جوړوم چې هر کمپیوټر مثال کمپیوټر د کانو دي چا او کمپیوټر د مشخصاتو باندې یو لیبل لګوي چې هغې دپاره بعض شیان مشخصات معلوم هر کمپیوټر باندې لګېږي. زه ورته لیکم چې مثال زما کمپیوټر لیبل چې دی سی پی یو ولیکم، مثال سی پی یو شو او بل شی شو ریم شو، بل موږ سره مثال شی دی سی پی یو دی ریم دی ایچ ڈی ڈی هارډ ډیسک دی. نو هغه چې هر څومره م وي تاسو بیا کولی شئ انتخاب کړئ دلته لیبل جوړ کړئ. ورنه خازه دلته م کلیک کو اوس دلته راځم دلته فول پیج او آپشن تر زم دلته ورته وایم چې دغه لیبل چې دی په یو ورکه باندې څومره وي. باید زه ورته وایم چې په یو ورکه کې باید دېرش دانې چاپ شي، په یو اے فور سایز کې دېرش دانې پر پیج باید ثبت شي. صحیح، زه دلته انتخابوم دېرش دانې او دلته ویکت او پرخوالی او په اوږدوالي شکل وي که په لنډوالي. نو زه ورته انتخابوم داسې اړ یو انتخابوم انتخابولی شي، ځینې سیټنګ کولی شي. زه ورته داسې انتخابوم هایټ شکل انتخابوم او دېرش دانې په یو پیج باندې اوکې کوم. ښه، ګوره دغلته لیبل ما سره جوړ شو، دغه لیبل دی اوس. ښه، دلته اوس مثال سی پی یو ریم دا بیا موږ په قلم باندې ورته لیکو که نه، چې هر کمپیوټر مشخصات دا خو یو لیبل. کله مو چې دا جوړ کړل سیټنګ مو ورته برابر کړو بیا پرنټ کوئ دېرش دانې په هر ورکه پرنټ کېږي، پرنټر له طریقه پرنټ اوئ چې پرنټ مو کړو قیچي پسې راخلو یو یو کټ کوئ یا کټر او یا قیچي هر یو لیبل شاید داسې ورکه باندې پرنټ کړو چې هغه ساده سریش ولري. کټ کوئ په کمپیوټر باندې هر کمپیوټر باندې نصبوئ هغې باندې بیا د کمپیوټر سی پی یو څومره مشخصات دي، ریم څومره دی او هارډ ډیسک څومره دی. دا یو مثال ما درته جوړ کړم، بیا تاسو کولی شئ مختلف لیبلونه جوړ کړئ پسته. نو دا موږ سره لیبل و چې لیبل موږ جوړولی شو هغه هر بخش ته جوړولی شو اکثره موضوع وي. نو نوی مثال دی کمپیوټر دی پروژجاتو په اړه یو لیبل درته جوړ کړو چې دا بیا تاسو کنټرول پی پسته یعنې پرنټ کولی شئ. بیا پرنټ نه وروسته قیچي راواخلئ هر یو جدا جدا کټ کولی شئ. لیبل انویلپس خاط بل موضوع من سره شده میل میج ده ستارت میل میج څه مطلب ستارت میل میج په واسطه موږ تاسو کولی شو چې یو موضوع موږ لیکلی وي هغه داسې موضوع وي چې مثال موضوع یوه وي او موږ یې په یو 200 300 400 هر څومره تعداد کسانو هغې ته لیږو، ولې موضوع یوه صرف د کسانو آدرس او نمونه تغییر وي. نو موږ به څنګه داسې یو لیست جوړو؟ فرضاً مثال دی واده کارت ده، مثال دی واده کارت تاسو غواړئ کمپیوټرایز جوړ کړئ، کمپیوټرایز ټول ته ولیږئ. نو کارت خو موضوع خو یوه ده چې پکې ټول هر څه پکې لیکل شوي وي ذکر شوي وي، صرف تاسو غواړئ چې هر نفر ته مربوطه آدرس ته یې ولیږئ. نو هغې دپاره موږ شنې استفاره کوو میل میرج څخه یا کومه بله موضوع، هر موضوع وي. مطلب دا چې موضوع یوه وي او لیږلې په سلهاو کسانو ته وي چې هغوی نومونه آدرسونه مختلف وي. نو دې لپاره موږ له میل میر څخه استفاده کوو. لومړی راځم ګوره دغه آپشنونه چې دا اوس هایډ دي که نه، هېڅ کار نه کوي، فعال نه دي. دا اوس هغه وخت فعالېږي چې کله زه دلته بعضې سیټنګ ورته وکړم. ښه، راځم لومړی لیټر انتخابوم ورته میل میر ته، لیټر مې چې انتخاب کړو راځم دلته لیست جوړوم ورته چې زه هغه درسونه او نومونه ورته مشخص کړم. ګوره زه دلته راځم یو موضوع فرضاً ولیکله، فرضاً دا یو موضوع ده، لږ سیز کموم. فرضاً دغه لیکل دي، دغه یو موضوع ده چې موږ غواړو یو سل دوه سوه درې سوه کسانو ته ولیږو. نو څنګه به کوو؟ که چیرې زه دا کاپي کړم هرې صفحې کې، مثال سل کسانو ته لیږم هرې صفحې کې، زه کاپي پیسټ کوم، کاپي پیسټ کوم هرې صفحې ته، نو سل ځلې باید زه دا پیسټ کړم او بیا که کوم تغیرات راځي هر یو ځل جدا تغیرات کوم. نو دغسې موږ ته وخت هم ضایع کیږي او زیات زحمت لري. نو که چیرې زه غواړم په اسانۍ طریقې سره دا کار وکړم نو له میل میل څخه استفاده کوم.
دلته راځم سلیکټ ریسیپمنت راځم دلته درې آپشن دي کچیر مون یوز ایگزیستنس لیست کچیر مخکې مون کوم لیست جوړ کړی وی هغه راخلو یوز ایگزیستنس لیست لدی طریقې راخستل شو مخکې چې کوم مون ثبت کړی وی هغه لیست راخستل شو دوه هم موضوع چوز فرام اوټلوک کانټیکست سره کچیر اوټلوک کوم کوم سیټینګ وته کړی هغه نخسته شو زوم سینا ټایپ نیو لیست نو لیست ورته لیکم کلیک ور باندې کوم دلته راځم کله چې دلته راغلم زه ورته کسټمایز کلم کلیک کوم کسټمایز کې داسې ورته وایم زه ورته وایم چې دا کوم ادرسونه چې تا لیکلي دغه ماته ضروري زه پخپله یو ادرس هر څه موضوع زه پخپله لیکم دا د کمپیوټر لخوا د مایکروسافټ لخوا تیار جوړ شوي دي خو موږ ته ضرورت نه لرو موږ غواړو پخپله یې جوړ کړو زه ورته راځم اډ لمړی ورته لیکم چې نوم یو د نوم وي دوهم نوم سره دې تر څنګ چې وي ادرس او ادرس تر څنګ دې بل چې وي ټلیفون نمبر دې هم وي صحیح مون ورته لیست برابر کو زه دلته نمونه په کلیک مثال زه چاته لیکم کوم کوم کسان ټول لیست څو سو کس چې دلته مونږ ته انټری کوو نو لمړی انټری ته زه راځم ته لیکم چې علي ادرس کوم ځای ده مثال کارتیناو ده کارتیناو ده ټلیفون نمبر مثال دا یو ټلیفون نمبر ده دوهم انټری ته راځم ته لیکم چې وسیم ادرس چه ده؟ ادرس شهر نو ده مثال یا مثال شهر نو شهر نو تلیفون نمبر چه ده؟ ای تلیفون نمبر ده بل انتری ده هم رازم او تلیکم چه کمال ده ادرس چه ده؟ ادرس مکریان مکریان مکریانو که ده؟ او تلیفون نمبر چه ده؟ د ټلیفون نمبر هم دا چې څومره چې څوک سوي تاسو کولی شئ ورته انتخاب وکړئ زه زما د پاره اگزامپل لپاره نه درې بس دي انټری مو وکړه اوکې کوم دغه لیست زه ثبتوم په یو ځای کې زه مای لیست په نوم ثبتوم ګوره دغه آپشن چې مخکې غیر فعال او هایډ اوس فعال شول ټول کار شروع کړو صحیح موږ ته انټری وکړو اوس دلته ما سره په دغه لیکل صرف د یوې صفحه کې دی یوه صفحه کې دسی ده دغه موضوع دی زه غواړم چې دغه لیکل یو ډېر زیاتو کسانو ته ولیږم نو راځم چې شته لیست خو موږ ورته جوړ کړو صحیح دلته ایډیټ ریسیپینټ لیست کول چې تغیر کړو مثال زه کوم چې ورته وایم چې دا دې پکې وي او که دې نه وي ټیک مارک لرې کوو او یا دې وي تغیرات پکې راولو کوم لیست کې سارت کوم منظم کوي فلټر کوي مثلا کوم کس فایند کوي دلته نو موږ کچې ته داد زیات ویلې زنه موږ تاسو ایډیټینګ مختلف کول شو لیست کې کوم څه جوړ کړی خو زه ځم دلته دې ځای کې کلیک کوم زه ورته وایم چې ماته د سیو کې چې نیم انزرټ کا انټر وهم دوهم دلته ورته وایم چې ادرس هم راته انزرټ کا بیا انټر وهم ورته وایم چې فون نمبر هم راته انزرټ کا دا اوس موږ ته په دې شکل ښکاره کوي خو موږ باید دا چې موږ ته نومونه هر څه ښکاره چې باید وکړو موږ پریویو ریزلټ کلیک کوو ورته پریویو ریزلټ کلیک کلیک وګوره شروع وکړو ورته شروع شو ښه وسیم دی شهر نو کې دی ادرس شهر نو ټلیفون نمبر همدا دی صحیح شو بیا موږ ته زړ کړو اوس دلته موږ سره مختلف دي دې ځای نه زه کولی شم چې ورته وایم چې ماته جدا جدا خو وسیم دی بل څوک کمال دی ګوره دلته راته وایه دې ځای نه موږ اول سر ته اخر سر ته ځي هم یو یو انتخاب ګورې هم لیدلی شي ګوره دریم کمال دی دوهم وسیم دی او اول څوک دی علي دی صحیح دې ځای نه موږ ورته فاین ریسیپ نه مطلب پیدا کولی شو که چېرته دا زیات دلته کلیک وکړه ورته ماته پیدا که څوک هلته نوم ورته ولیکه کولی شو چیک ایرور په واسطه کولی شو چې معلوم کو کوم ایرور کوم غلطی کړې ده ما تخکاره کوي چې دې ځکه کوم لیست کې غلطی وغه هم راته په نه حق نو درته ښکاره کوي بل اپشن چې موږ سره
ایډیټ انډیویډوال ډاکومنټس چې پرنٹ ډاکومنټس چې اوسن د دې پوسټ هم کولی شو سینڈ ایمیل خو ایمیل پوسټ کړی چې اوټلو کې موږ سیټینګ کړی لیګلی شو د ایمیل له طریقه پرنٹ ډاکومنټ همدغه ډاکومنټ پرنٹ کولی شو چاپول شو څومره چې موږ لیکلي هغه پرنټ کولی شو ایډیټ انډیویډوال باندې کلیک کوم دلته مطلب دا دی چې ماته ښکاره کړه څوک ښکاره کړه مثال 200 صفحې وي هر څو صفحې چې وي دلته د اول صفحې نه تر لسم یا شلم یا تر پنځوسم هر څو صفحه چې وي ورته انتخابولی شو راته ښکاره کړه کرنټ ریکارډ موجوده راته ښکاره کړه ال جیره ټول راته ښکاره کړه ال کلیک کوم اوکې کوم نو اوس ګورم موږ ته صرف دغه یوه صفحه لیکلې وه که نه دلته وه اوله صفحه وه اوس موږ ته چې څومره هم لیکل ټول راته ښکاره کړي ګوره علي په اوله صفحه کې شو دویمه صفحه کې څوک شو وسیم شو او په درېیمه صفحه کې کمال شو که چیرې ما 1500 صفحې هم لیکلې وي دغسې ما ته د موضوع پکې منظم عیار وي او که چیرې زه بیا په دیو کې تغیرات راولم اوتومات به ټول موږ سره په یو شکل وي تغیرات پکې ټولو کې اپلای کیږي دا په دې خاطر ښه وڅي کار په ډېر اسانه طریقې سره موږ په سلهاو کسانو ته یو انویټیشن لیټر وي هر څه وي لیږلی شو او ګریټینګ لاین چې دی پوسټ هم کول شي ګریټینګ لاین وچو مثال ګریټینګ ډیر سر دا شان دی اډرس بلاک وچو هایلایټ نو مطلب دا دی چې مثال دا ته په نه حق او کوم مغ درته هایلایټ کا نو مهم اپشن نو چوپ کی همدا و نو رس خاص مهم څه نشته دا اپډیټس دی رولز دی دا جات مهم نه دی پکې نو موږ سره یعنی دی ملمچ وظیفه همدا وظیفه همدا چې موږ سره کولی شو د دې پوسټ ته یو موضوع په اړه په سلګونو معلومات په سلګونو کسانو ته حمایه او د کوي موضوع ولیږو په اسانه طریقې سره دا هم څه دی مل مر طریقه دوستانو د ویډیو له لیدو مننه که مو راتلونکي کوم ستونزې درلودي ماته کمنټ پرېږدئ چینل سبسکرایب کړئ ما په دعاګانو کې یاد ساتئ تر بیا ښه وخت